تاسو ګورئ میکایل ایسی ټیکنیشن. زموږ چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن پریس کړئ. نن موږ الماری ایرکنډیشن لګوو. دا د کرفت کمپنۍ 3.5 ټنه ایرکنډیشن دی. دا 48 ماډل دی. اوس موږ د دې پایپونه ولګوو، اوس یې وایرینګ کنیکشن وکړو. دا د وایرینګ کنیکشن دی. دا اوس اندرنی حصہ کمپلیټ شو. د دې پایپ موږ بهر ویستی دی. په دې کې 3/4 اور हाफ 5 लगी. د دې اوس موږ سټینډ ولګو، وال سټینډ او موټر فټ کو. د دې اوس موټر کمپلیټ شو. پایپ هر څه مکمل دي. صرف یخ ایرکنډیشن دی. دا د بهري حصې وایرینګ کنیکشن دی. دا 2 وایر چې دي دا د بجلی دي او 3 پکې د ایرکنډیشن دي. دا زموږ کمپلیټ شو. ماشاءالله سټارټ شو. ډېره زبردست هوا کوي. دا یې بهرني سره چلیږي. که تاسو زموږ دا ویډیو خوښ شي نو مهرباني وکړئ چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن پریس کړئ چې راتلونکې ویډیو تاسو ته په وخت میلاویږي. और कमेंट्स की अपनी राय. हमारी वीडियो पसंद आ गई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें और वीडियो को लाइक करें. शुक्रिया.